أجمعين. أما بعد، تفسير بدي مبارك درسونو كي منغا سورة العمران كي لقياو، فسورة العمران كي منغا مسألة دا الولاء والبراء بين ولا او دا خبره دا ساتي چه دا دوره اصل که دا احکام و سر تعلق ساتي نو پدی که با دا شایتو دا منگمنز که پریدو بلکه کل نا کل او کامی صورت و پکیم پریدو نوی باز ملگروی چه دا سنگا نو دا دیسی چه دا دوره قرآن که خودیر علوم دی دیری مسئلی دی یوازی خدا نه چه لبزی ترجمه که روانی سوک پورا ترجمه تفسیر وریده غواری اگه منگا در صدر کالا کرده اگه دیه وری دلت دم احکام بین و مسائل عبادت و سر چی تعلق ساتی دلت منگ مسئله بین ولد الولا والبرا دا اللہ دا دوستان و سر دوستی او دا اللہ دا دشمنان و سر دشمنی دا غین بعد اللہ سبحانه وتعالی بیا واقعی را وڑی دا یا قسی او واقعی را وڑی دا پیغمبران دری دیر شم نمبر آیت نا او پا دی واقعی را وڑو کی پا نصاراو بانی رد دے چاہوی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ زوے وے اگوی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ زوے وے نو اللہ سبحانه وتعالی دلری نا تاریخ رواغ است او خبر دا آدم علیہ السلام نشورو کر اشاره دیتا چی یوازی عیسیٰ علیہ السلام خو اللہ نده غور کرده بلکہ آدم علیہ السلام ام دے دا غب اولاد کی نور پیغمبران ام دی نو بی اولی تاسو یوازی عیسیٰ علیہ السلام چی دا غنم الہ گرزول لے وریادو باللہ چی دا اللہ سر شریک تے کدھا اللہ سر شریکی پا دی چی پیغمبرو او درجہ اوچھتاو نا اللہ اوچھی درجہ خو نا نورم دیرو انسانان اوچھتاو کدوی دا وی چینا غب غیر دا پلار نا پیداو زکا غب اوچھت انسانو اللہ وی دا غنب بکیم عجیبا جیبا خبری نوریشتی آدم علیہ السلام دا بغیر بغیر مو پلار نا پیدا دا زکریہ علیہ السلام دا بودھا والی کول اللہ زوی ورکڑے دے نبی سنگ تاسو وای چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوی دے نبی خدا غن عجیب خبر دیر دا آدم علیہ السلام دے دشند یحیاء علیہ السلام دے نبی جی کی اصل رد آغا پچا بانی دے پا نصارہ ہو بانی دے خدا خبروں بین کڑے ہو چی پا سورت العمران کے غالباً موضوع چی لگا دا چا دا دا نصارہ ہو دے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا يقينا الله وركرد آدم ونوح عليه السلام وآل إبراهيم وآل عمران او بچی دا ابراہیم او بچی دا عمران علی العالمین پا مخلوقاتو غور کری دی بیٹول مخلوقاتو پہنچے دی چاہے پیغمبرانو اللہ پاکی پیغمبری ریخو دیوا ہوا غولے پیغمبریانی غور کری ذریتا بعضها من بعض بچی دی باز دا دوی دبازنا واللہ سمیع علیم اواللہ ریدن کے پوہدے بچی دی باز دبوی دبازنا
دیگه دو فایده اولنی الله وی چې تاسو یوازې عیسی علیه السلام خاص کو او صرف دا غنه اله جوړیږي او دا پیغمبران خو د یو بل اولاد دی د یو بل په نسل کې دی نسب کې دی نو چې دوی نسلونه یو دی او د یو بل نه د یو نه څنګه اله جوړوي د نور پاتې کیږي ورسېدی په دې خبره نو ځکه په دې کې رد کو په هغو باندې دویمه مسله الله وی دا ما غوره کړي وو ټول وی د یو بل اولاد او د یو بل په نسل کې وو نو د دې نه دا مسله ثابته شوه چې بنیاد مضبوطي نو راتلونکی نسل به هغه به مضبوطي چې څنګه بنیادی دسې به نسلي او دسې به نسبي او دسې به اولاد وي څنګه چې مشران دسې کشران نو دې چې الله سبحانه وتعالی وي چې مشران د هغوی دغه پیغمبرانو آدم علیه السلام نوح علیه السلام کرزنو کشرانو کښې هم الله پیغمبري راوسته نو ته چې څنګه یې دسې به ستا بچي او د بچو تربیت په دوه طریقو سره دا فایده یې د ساتې یو هغه تربیت چې ته ورته په خوله وایې دسې وکړه دسې مه کوه وهي ټکې دویم هغه تربیت دی چې هغې ته غلی تربیت وایي هغه چاړی خبرې نشي کولی او هغه هغه تربیت دی ته چې څه کې په دې کې دنه دا خبره پرته ده چې بچی یې دسې کوه ته نشې تماشي کې ستا بچي به کوي وایي ما خو چې د خپلو بچو ته نه دي ویلي چې نشې تماشي وکړه موږ وایي که دا هغه تربیت نه دا غلی تربیت دی تعیني که نه ته منزله ځې ستا د بچي به هم ځي ته نیک عمل یې ستا د بچي به هم یې ته علم کې هغوی هم کوي ته دروغ وایې هغوی هم دروغ وایي ته دوکې ورکوې هغه به هم دوکې ورکوي فحشیانی که هغه به هم کوي چې څنګه ته یې دسې به هغوی اوس ستا چې خپل بچي څنګه خوښې ځان قشان کا ځان قشان کې ستا دا هم د بچو د تربیت یو طریقه ده که تاسو خیال کړی ده ماشومانان چې دی یو بل سره لوبې کوي نو د خپلو مشرانو پېښې کوي یو وایي زه به پلانی یم او بل وایي زه به پلانی یم او ماشومانان یې وایي موږ به وایي زه کله مور یې دی کله ترور یې دی کې زه به هغه یم هم بیا اقشن خبرې کوي اقشن چلونه کوي دا هغسې دي چې تا نه یې زده کړي نو الله وایي دا نیکان خلک یو وجه یې دا ده چې الله وایي د یو بل نه وایو نیکانو مشران یې نیکانو کشران یې څه وو نیکانو او څنګه تخم چې ته واچې تخم تخم پورې خبره ده او بیا څنګه خیال وساتې او بیا څنګه تربیت وکړې نو هماغه شان فصل به هغه به بیا تا ته میلاویږي نو دا یوه فایده والله سمیع علیم او الله اوریدونکی پوه دی اوس د دې نه بعد د عیسی علیه السلام د عبدیت د ثابتولو دپاره الله سبحانه وتعالی د عمران د ښځې واقعې راوړي د عمران ښځه او د چا مور ده د مریم مور ده او د دې خپل نوم حنا و او د دې خاوند وفات شوی او خاوند د دې عمران ډېر نیک عمله انسان ډېر نیک عمل او یو دینی شخصیت وو نو کله چې دغه دېنه خاوند هم مړ شو نو بني اسرایلو کې بیا څوک داسې هلک نبي نه و چې د بیت المقدس او د دین خدمت یې کړی وی په دغه وخت کې او د دې حمل به نه جوړېدو نو وایي چې دا دعا یې وکړی چې یا الله ما له زوی راکړي الله ولې هغه دعا قبوله کړه نو دې دا منښته وکړه چې دا کله چې ورته پته وي چې په حمل یم نو منښته وکړه چې دا ماشوم د چا شو دا د الله دپاره د عبادت دپاره او د بیت مقدس د خدمت دپاره به دی وقف وي او چې حمل کله پیدا شو نو اجنۍ وه الک نه
وإن شاء الله تفصيل بمخ كراسي. إذ قالت امرأة عمران كلتي وخزيد عمران ربي أربا زما إني نذرت لك ما في بطني ما منختكري ساد فارا ده بشي بخيت زما كده محررا أزاد كري شوي ده سنة الدنيا أنا أزاد كري شوي ده الدنيا أنا يعني الدنيا بني تلالي أزاد الدنيا ده بار فتقبل مني نقبلك زمانا إنك أنت السميع العليم يقينا تاوريدنك بوهي فايدة دلتا دا دي اوا زنانة دا خود الدين وصول سوچ دي ويسو كالك پكار دي چه دا الدين خلقو تب بيان کی دا بيت المقدس خزمتو کی دا جذبه دا غير پزلہ کیوا او جذبه اسی نوا خاوني دين دارو او سوک دي عمران او خاون چی سنگئینو اکثر تکیم با دیووی زکی چی همیشه دیسی نکی اکثر دیندار خاون پا خزمان دی اثر کئی خو لازم نده چی دیسی ویشی بلکه دیسی مشیوی دی چی اثر پی نکی لا دیسی پا که شیری بیدین خزم خاونانی اثر کرده بلا فایدل تا دا نظرانی و منخت خو تفصیلی مسائل لی خو صرف یو مسئلہ بات دو بری ذکر گو دا نظرانی و منختی دا دی مطلب داری یو کار پتن بنی واجب اول لازم اول نو غور ندی چیوی ایک یو کار اللہ پتا ندی لازم کرنو پزانی ملازم و کمزور سبال و بیا بانی گوری چوز دا پرید اما او ککی هم نو بغیر شرط کوا بغیر شرط اگر دیسی شرط دا دے که اللہ دا چلو که زبا دا چلو دا موائی که اللہ دیسی شرطو نا بگی ملا گوا کی منختا با دیسی ہوا وید اللہ دا پار با پلانے کار کو دا دی بزن ملی عظیم کو خود دیسی کپلانے کا روشو نو زبا دیسی کوما کہ اللہ مالا بچے را کو زبا دا کوما کہ اللہ مالا کو زبا دا کوم دا خبری مکوا دا اللہ نے او غالا یا اللہ رائی کا یا اللہ وی کا مالا داشے خدا ناچی یا اللہ کا دا دیو کم یا بزد داو کم یہ سمت لفش کی یہ مگدانو چی نکی خونہ کولی سری غور دی کہ بیا غو کچی بھائی کی شرط نہیں خدیجی کی دا عمران دی خزی کم منختہ کری دا بغیر شرط دا دا اینی دی ویلی یا اللہ کتا بچے راک استاد بور خزمت بکی نا دعا گانے اوستو یا اللہ بچے راک اللہ سبحانہ وتعالی ولی دا غلور ورکڑا و بیتی دا خاون وفات شو خاونی بڑا شو او دیسی رازی پا باسی رتونو کی کل دا مریم پیدا شو نو اپلاری مر شو عمران مر شو دا عمران پا مخ کیوی مریم ندا پیر شو زکر بیدا مسئلہ رازی چی سوک بے کفالت کے خو پلاری نیشتی زکر دا کفالت مسئلہ را لکا و دلتا دا کم منخت چشوی دای بگیدی شرط ندی خواه دی بلا مسئلا منخت و صرف دا اللہ دا پارا که دا غیر اللہ پا نمانی دا کفر و شرک دی دا پلانی بابا پا نمو دا پلانی قبر و درگا پا نمو دا کفر دا و شرک دی زمان پا شرط که دا نشتی دا قسی دریم مسئلا منخت پورا کول واجب دی
الا د چې د ګناه کاری نو بیا به نه پوره کې. من نذر ان يطيع الله فليطعه ومن نذر ان يعصي الله فلا يعصي. چا چې دا منښت وکړي چې زه به د الله یو عبادت کوم لازم به کوي. رسول الله وي او چا چې داسې منښت وکړي چې زه به ګناه کوم نه به کوي. یو سړی وي زه به که دا کار وشو زه به دوه سګرټه دوه ډبې سګرټ اسکم پوره کوي به نه کار د ګناه دا به نه پوره کوي. بله مسله په منښته کې چې دې کوم شی خاص کو او تعین دی وکم عقب کې دا یو نیم را ګرم شي یو بس کور کې چې د غوا ولاړې میخه ولاړې وایي که الله دغه وکړي زه به دغه حلاله که بیا ته پوسونه کوي وایي که غوښه راوړو دې پسې یا که دې پسې چې د ګډ حلال کړو یا دې پسې بیزه نه تعین دي کړی تعین چې دې وکړو چې دا که داسې دې ویلی وی چې زه به څه غوښه یا ساروی عامه دې ویلی وی بیا هم څه خبره خو چې دې ووایي چې دغه ساروی نو بیا به هغه کې که داسې دې ووایي چې زه به دا غوښه راوړم او دا به زه په غریبانانو تقسیموم نو دا پروګرام چې ته وکړي نو په خپله په کې خوړی شي نشي خوړی غریبانان به غریبانانو باندې تقسیموم غریبانانو باندې به خورم. وکه داسې دې ووایي که دا کار الله وکړو نو زه به د روټۍ یو پروګرام کوم دې ملګرو له خپلو خپلوانو دې له او په عرف کې پروګرام دغې ته وایي چې سړی پکې په خپل هم ناشې خوري نو د هغې نه خوړی شي که نشي د هغې خوړی شي. نور مسایل خو دغه عام مسایلو د نظرانی او منښتې سره تعلق ساتي. نو د عمران ښځې دا خبره وکړه ویل الله ماله بچی راکي حمل جوړ شو نو دې دا وایي چې الله دا ستا دپاره دا ماشوم څه دی وقف دی پلار یې مړ شو نو چې پلار یې مړ شو بیت المقدس څه شو خالي پاتې شو الله جدی بهیي دې ځای کې بله فایده بچی قربانول الله دین دپاره. اوس د عمران د ښځې ګوره حمل نه جوړیږي جوړ شو هغه هم قربان کړی چا دپاره د الله دپاره. زمونږ چې واته بچي د الله د دین دپاره پکې نه لګوو چې لبې یو زوی یا یو لورې ابه سره الله د دین دپاره دغه کې یو او بیا هغه قربانول د الله د دین دپاره. دې جذبه په کار ده چې کومه په دې زنانه کې وه چې دا نن سبا په ډېرو کې نشتي بیا دا سوال وکړو چې یا الله ته یې څه کړه قبول یې کړه. دلته بل فایده ده مخکې هم ذکر کړې وه سوچ اصل د څه په کار دی چې دا به الله قبول کړی یې او که نه به یې قبول کړی قبلوي به یې او که نه. انک انت السمیع العلیم یقینا ته اورېدونکی پوه یې. فلما وضعتها نهر كليتي وزيغو دغماشم قالت ويوي ربي اي رب زما اني وضعتها انثى ما وزيغو لا دا جني وده جريد والله اعلم بما وضعت او الله خپو دی باغ چې ویزیږو دی یا خو دا خبره د الله دی یا د دې ده. نو مطلب دا شو چې کله ماشوم پیدا شو هغه جنۍ وه نو دوی یا الله دا خو جنۍ ده داسې له خولې نه ووتو په منځ کې الله خبره وکړه ویا خو ماته پته وه چې هغه څه وه جنۍ وه. نو یا خبره د الله ده او یا دا خبره د هغې ده چې دا خو جنۍ ده او الله ته خو خپته چې دا څه ده جنۍ ده. وليس الذكر كالأنثى او نه د نارینه په شان د هغه جنۍ چې ورکړی شوه دې ته
الله وی چی اغی خود الک خواهش کرده و ورته میلاو شو جنی او نو دا جنی چی دی تا ور کرده شو دا اغا الک پشن چی دی وقت نکرده دوز الله خبر دا گره خواه یو خود نن سبا دا لیبرل غنطه که خلق چی کم دیو دا علمانیان دا پا دی تیویان و پا دی جنل و پا دی بنی ناس یو دا اغوی خبره یو دا اللہ خبره دا دا آغا رب خبره دا چی دا الکب جنگی پیدا کری دو دا آغا پشانتی سوک نده خبر دوی پا تیویانو که پا دی پروگرامونو که دا ثابته چی الکب جنگی یو شیره نا ایچر تا که دی نیشی چی دا دی یو شی اغی غخت والک اللہ وی نو دا جنگی دا غالک پشان الک کی طاقت ہو الک کی صبر ہو الک کی تحمل ہو بلدہ چی الک چی دا مسجد اقصہ سے خزمت کولے شنو دیسے جنہی نہیں شو کولے اور بس اللہ والا جنہی ور کرنا وليس الذکر کالانثا سبحان اللہ وغی خویلو چی پا خیرٹ کی سری دا وقف تھی اس کے دا جنہی شو خود دیرے خبری ندا واپس کے دے خونش وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَم او یقیناً ما نمکے خودو دیل مریم نمی والا کے خودو چی سنگ پیدا شو نمی کے خودو مستحب طریقہ خودا ہے حدیث سنے کہ اگر چی نم پا کم عرض بیگ دی او ما او عقیقہ وکے او اختبت لری کے خدا غینا مخکم جائز دی یو دلیل پیدا رہے بل دلیل در رسول سمجھو چکل پیدا شو ابراہیم نو سہری بیا مرگرو تیوی دشپی زمان شدوی شو او دخپل پلار پا نوم مولا نوم کے خوسوک ابراہیم پلار تا اشار دیزی کہ ابراہیم علیہ السلام توک ادبی غمبرانو پلار دیکن نو دینا دا ثابیت شو چی پا دقا ورز پا دقا ٹیم بچی لنوم یا خودا سری جائز دی بلا مسئلہ دیو لنوم کی خو مریم او دا مریم مطلب دے عابدہ یا دا رب خادمہ خدمت بکی دا ناغشا نوم یا لکی خو مریم و دیزی کی فائدہ دا بچی پا مور پلار ما دا حق دے چی خیستا نوم لگی دی دا بچی اسو حقونی پا مور پلار بانی یو حق دا دے پا دی پلار بانی چی دیس مور والا راولی چی اغسی اغا دیندار اغا خیائی دا دی بچو حق دے پا پلار بانی مخ کی دا دینے چیستا بچیش و دا حق پتا دے چی تدویل مور راولی اغا دیندار اغا نو دویم حق دا دے چی دے کل پیدایشی نو دل یو مزیدار نوم کی دا او دا نوم چی دے دا پا ماشوم بانے و پا ماشوم بانے اثر کئی اوز مثال کی والک پیدایشو تاولا دا کرکٹی نوم کی خو پلانے اوز دا ماشوم چلقی رلقی دی خپل نوم تا سوچ کئی نو آگا کرکٹی ہوتا رہ دی نہ دے بم کوشش کی جرچا پشانشی دے داغا پشانشی درشانشی سکت در دمانو نمونے گی دو دیسی او چی دن ایک سنم دیو لکے خود پیغمبر پا نم دیو لنم کے خود صحابہ کرام پا نمون دیو لنم کے خود دا یو مشر علم دیو مشور علم پا نم کے خود نہ دا ماشوم با کوشش کی حق شانش لکو اسی ماشوم دے داغا نم دے صالح نیک کاملا دے دے اخپل نم تم گوری جب زمان مخصالح تھی اثر کی دا نم پا انسان بان یہ والک تیرا غنم دے راشد راشد سمت لب دے یعنی نی غلاری تا رسیدون کے پا نی غلار روان تھی او دیسی بھی ایزا لزمتا اس دا نصیت تے چی بچول نمون ایک دے انو خستا نمون اول ایک دے مزیدار نمون اول ایک دے او دے پریلی دا سلسلہ چی جوڑی گی زمان بلکونو کی لیکن چی یو نم سنگ کی خواہ دے شو نبی اب لازم پروگرام ٹولا قشن سٹ کے
چې یو لدی کې خو دو مثال کې علی حسین نبی ابوز د هر یو د نوز حسین لګې سلسله خو برابره د یو بنو کې ګول راغی نو د هر یو سره ګول لګې د یو بنو کې محمد راغی محمد تاسو زغو په دغه محمد دغه نه محمد جوړ کړي بیا ټول سره لګي نو دا لازم نه چې سلسله برابر ہے کچرته نوم برابر شو یو سیده که برابر نشو دوانه نه لګي دوانه لازم نه دوانه به یو سبب سره لګي کله نه کله دیسی کړي چې لکه دوه نومونه دي دمال دي دوه دي اکبر باچا او باچا اکبر د دورونه دي او دای نومونه دي او دیگه څه فرق دی خدای یو مخې کړه بل ورسته کړه نو هلته هغه مخې کړه بل ورسته کړه خو چې سلسله برابر شي زموږ په نومونو کې اداره ځینې داسې لازم خو نه ده اوس خو الحمدلله خلکو دغه نومونه پرېښودي دغه چې کوم نومونه پخواني زموږ د مشرانو بل داسې نوم نه دی ښوده په کار چې بای کې تکبر وي بعض نومونو کې دننه څه پروت دی تکبر لکه رسول سم د دې نومونو نه منع کړی و چې پای کې دسې تزکیه به پرته او تزکیه لکه د ځان صفت داسې نوم رسول سلم به بدله و چې د چا داسې نوم به یې ولیدو بل داسې نوم مه ږدي چې د تزکیې دا خبره خو موږ وکړه چې ډېر غټ یو درته رسي دغه نوم چې دی غټ سړی دی داسې نوم مه ږدی بل داسې نوم مه ږدی چې هغه ویلو کې ګران وي بس نومونه داسې چې ته وایې نو په هغې کې به خطا کېږي هغه نوم ږدی چې هغه اسان وي په معاشره کې د هغې ویل صحیح اسان بله مسله دلته دا ده چې نومونه ورانول د ناروا دي إلا داك كسب دي نوم بني سي رازي شما تخلق داوي بي سيدا لك زوم بدي علاقو كده چالا و گوڑا و هر كيلي كي مشهوري آغا چالا و گوڑا و آغا ديسا و ديسا نمونة ولا يخود دا ناروا دي إلا داك آغا بي سي آغا بي رازي و دا پتا خلق راتوي نبيس خبرانا دا نو دیزی که اغی نوم که خودو مریم دا بس تا پوس که وی دا ماشومی لنوم نو دغه نوم دی طول نو چت نوم دا که دا مریم دا سات او مشهور خوی نه دا دا پلانه دی دریم کلی که نو از دغه مونگ تکنه دا غستی چی تالا با دیسی نوم گورو چا غب دریم صدورم کلی کم نی نوم که دا گورو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم د زوینم عبدالله دی د پلار نوم یې څه دی عبدالله دی عبدالله نیکه عبدالله نوسی او موږ دریم کلي کې هم لټول کوو چې دلته خو څوک دغه نوم لنشتي ځکه د ناشنا نومونه راووتو اوس دا قصه لږ ختمه شوې ده د ناشنا نومونه ولې راووتو ولې پوښتنو کې بعض مونږ څه ناشنا دي نو چې ته اوس دا کلي لټې او دا نومونه ته ټول ملاویږي نو لازم به اوس یو نوی نوم جوړې چې هغه بالکل ناشنا وي هغه باید د یو ناشنا کارنامه وکړي نو داسې لازم نه چې یو نوم به د چایي نو ته به وله هغه نوم نه ږدې بلکې په دې خوشحالېده پکار دي چې یو نوم ستا دی په هغه نوم باندې خلک څه دي ډېر دي دا خو د خوشحالۍ خبره که نه د خفګان ده د خوشحالۍ خبره وإني أعيذ بك او یقینا زپنای غړم دی لر پتا سر و ذریت او د دې بچو لر من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوینا دعای غوخته مشورو خلق په دې باندې کوي ماشوم پیدا شو دعا وغواړه یا الله وی ساته د شیطان رل شوی او صرف یو دغه لپاره دعا ونه غوښته د چا لپاره وسره غوښته
د بچو د بارے دعا وغوښته او زمونږ هغه وړوکوالي نه شروعات په څه باندې وکړي، په خیرو، په کنځلو، په والو ټکولو. هغه چې به لوی شي د غره به یو عجیبه سړی جوړ شي، عجیبه زنانه تی جوړ شي. دیسې کې ګوره بنیاد دیسې کې چې پیدا شو ماشوم دعا وکوي الله پناه غواړم پتا پوری د سنه د شیطان ټلی شوی نه چې دې ماشوم ته نقصان ورسوي، د بچو ته نقصان ورسوي. فتقبلها ربها بقبول حسن، نو قبول کړه غیلره رب د غیب بقبل اولو خسن. وانبتها نباتا حسنا، او زرغونه کړه په زرغونه ولو خیست سره. وکفلها زکریا، او وسپارله پالنه د هغې زکریا ته. زکریا علیه السلام دا د مریم سره د ترور خونی زکریا زوی بسو کی یحیی، او یحیی و عیسی علیه السلام سیدی ترور زامن دی. نه دایده سخت دایده ترور خون شو، دا مریم دا ترور خون شو. د عیسی علیه السلام تاسو جواب بل طرف نه راکوئ، زه دا لنډ دا تپوس کوم. زکریا د مریم څه دی؟ زکریا د مریم خورې ده. اوخې شو یو غول دی مشهور چې دی اوخې شو. اوخې څنګه شو؟ د مریم او د زکریا علیه السلام خزه د خوندې دي، د دوی نه دوه لکان دي، زکریا او یحیی او عیسی علیه السلام. دا ترور زامن نه دي، نو داسې شو دغه رشته نه شوه. دویم قول چې بعض علما ذکر کړی ده چې د زکریا علیه السلام خزه او د مریم مور د خوندې دي، د مریم مور او د زکریا علیه السلام خزه دا خویندې دي. نو بیا یې صحیح ده چې بیا د ترور خاوند شو. خو که په دې اعتبار سره کې چې ترور خاوند شو، بیا هم عیسی او یحیی علیهم السلام د ترور زامن شو. استا ترور ده دی باندې دي چې کومه مور ده هغه هم ستا ترور ده، دسې له سلسله به راځي د ستا ترور یعنې دي. نو په دې نسبت ورته بیا ترور بچي ویل صحیح دي. اګینه مشهوره ده چې مریم او د زکریا علیه السلام خزه ده سدي د خويندې دي. نو چې د خويندې شوې نو عیسی او یحیی علیهم السلام د یو بل د ترور زامن شو. وکفلها زکریا، وسپارله پالنه د دې زکریا علیه السلام ته. كلما دخل علي زكريا المحراب، هر کله چې داخل شو په دې باندې زکریا علیه السلام عبادت خانی ته، دا به هغه جومات کې وه او زکریا علیه السلام به خواله تراتو وخت په وخت او د دې تپوس یې کوه. خده د مریم د کفالت هم دسې په اسانۍ باندې ده ته نه دی میلاو شوی، بلکې دا خو دغه وخت چې کوم مشران وو هغوی په دې باندې وران شو. یو زه به خدمت کوم، بل زه. نو دې کې دا فایده د خپلو دینی مشرانو خدمت کول دا عبادت دی، او که هغه نه وي نو د هغوی د بچو سره د هغوی د کشرانو سره به محبت کې وجه داری چې د هغوی مشرانو تاسو سره محبت کړی. عمران ډیر خدمت کړو د الله د دین،
مسجد اقصی خدمت کړو نن هغه مړ شو نو پکار دی چې دغه د لور خیال وساتلی شي. یو ویزه بل ویزه نه په دې کې دغه وی زکریا علیه السلام وایي چې زه ډېر حق داریم ځکه چې زما ښځه او داسې دي خویندې دي یا زما دا زما د ښځې څه ده خورزه ده. نه په دې دغه نه شو. بس صحیح ده اردن کې یو نهر وي هغې له زو او هر سړی به خپل خپل قلم په هغې کې غزار کړي. نو چې د چا قلم کته لاړه واپس راووتو نه بس دې به د مریم کفالت کړي. او سبحان الله په هغې کې قلم د چا راوختو په هغې کې قلم د زکریا علیه السلام راووتو. نو زکریا علیه السلام به وخت وخت تراتو دې تپوس به یې کوو. خو ناشنا خبره دا وه چې میوې به پرتې وې بې موسمه میوې. نو دې ځکه یو فایده ته ذکر کوم د نیکانو خلکو تذکره چې راځي د محراب تذکره به ورسره راځي. دلیل دی په دې باندې چې نیکان خلک به مومي د الله په کورونو کې او په محرابونو کې پاکس د بیدینو چې دا به تاته د ګناه په ځینو کې میلاویږي. په هغې ته یو دوه درې دلایل دي ځکه الله څه وایي كلما دخل عليها زكريا المحراب ده محراب تذكرة بكرا لك رانا له خبل زكي وورا فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب بيا تذكرة ده نيك سليدة او تذكرة بكده سرع له محراب خر داود علیہ السلام تذکرہ وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ اِذْ تَصَوَّرُوا الْمِحْرَابَ التم دا ست تذکرہ لہ محراب نیکان خلق سیدن ورک شنون پا دخل ذکر مومی دا باکی فائدہ شو دیتی بور ننوتنو بی موسم میوی بپرتی بی زکریا علیہ السلام ویران شو قال يا مريم أنى لك هذا هو يا غي مريم ده كم زين دي استاد بارا دا رزق ده ده كم زين تاتا رزق رازي بدا ميوخ ملاوي كم نبدي ورزو كدلت قالت يا غي هو من عند الله دا طرف دا الله دي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يقينا الله رزق ورقي چالي شواري بحساب دا كرامت تي دا مريم چالله ولنا بموسى ميوي ورق نو كرامت من منوه کرامت حق دے دا اولیاء اللہ دا یہ تونے چھما پورکلو مخی دی کہ دا اسو مسئلی اہمی ویدی نا پارا من پورکو یہو مسئلی دلتا دا کرامت تا راڑی را بنیادی مسئلی دا عقیدی مسئلی دا یہو کرامتی او بل سی معجزہ معجزہ او کرامت دوانو کی یو ناشنا کار کی چاگا عادتا نکی نبیہ پک کرامت و معجزه کسی فرق شو معجزه وی ده پیغمبران و کرامت عام و نیکانم که دیشی خب فرق با کسی ده سنگ معلومه چی ده معجزه که کرامت نو منگ بے سنگ معلومو چی دا چی کرامت تا که معجزہ دا سا ظاہری بل فرق بکشتی دا خو منگ پوشو چی معجزہ دا پیغمبر سری کرامت عام سری دا پارم راک کارکی دیش امتی واضح فرق دغه سوال دغه جواب دی سوال دغه جواب دی
چې معجزه د چیلنج په شکل کې راښکاره کیږي او تحدي ده. پیغمبر ته خبرې چې اوس به الله داسې کوي او قوم ته مطالبه وکړي وایي داسې وکړه، هغه الله ته وایي الله یې وکړي. کرامت نه څوک نه خبرېږي چې دا به کله کیږي او نه به کرامتونو څوک چیلنج ورکولی شي او نه د نیک سړي نه څوک مطالبه کولی شي. د دې لکه اوس یو نیک سړی ولاړ دی، ته ورته وایې زه صحیح ده که ته نیک سړی او ته وایې چې زه الله ملګری یم، دریاب په دې اوبو له پاسه روان شه زه، دا صحیح ده مطالبه نه ده صحیح او نه هغه دا کولی شي. ولې ځکه چې د کرامت خو پته نه لګي. خدیسې کیدی شي یو نیک سړی دی، دشمنانو راونیو کافرانو راونیو اوبو ته گزار کو اچھی منډې کړې دریاب ته ورغې، په دریاب کې ډوب نه شو، له پاسه پې تیر شو. کیدی شي که نه شي کیدی؟ کیدی شي. خو ده ته دا پته نه وه چې داسې به کیږي. دی خو په دې ورغې چې به زه ورغلم یا به مړ شم یا به یو پاتې شم، خو چې ورغې الله ته یو ناشنا طریقه دا جوړه کړه چې دی په هغه اوبو له پاسه یې واړه. اوس واضح شو فرق که نه؟ بله مسله، اولیاء الله خپل کرامات چاته نه بیانوي. دا اهمه نقطه ده ساتي. اولیاء الله خپل کرامات دا چاته نه بیانوي. بله مسله، کرامت او جادوګر په جادو کې فرق کوي. زمونږ په دې ملکونو کې چې رقم تجارتونه روان دي، دا اکثر کوډګر جادوګر دي، دا اولیاء او شیطان دي، اولیاء الرحمن نه دي. څه څه پر اولیاء او شیطان دي؟ زه ته فرق بیانو. اولیاء الرحمن څوک دي؟ الذين امنوا وكانوا يتقون، هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی، توحید یې مضبوط دی. راشه دې درګاونو ته زه سره پکې ځمه که ته ماته هلته توحید وخو او په دې سړي کې دې راته توحید وخو بیا به ومنم. وکانو یتقون، ځان ساتي د څه نه؟ د ګناهونو نه، یریږي د الله نه. راشه په دې درګاونو کې هغه کمه ګناه ده چې هغه نه کیږي، کمه ګناه نه کیږي؟ دا ولي الله دی چې د پردۍ جنۍ سره په کمره کې ناست دی؟ الله خو دوی یریږي د الله، دې څنګه یریږي؟ دا ولي الله دی والعیاذ بالله چې دی د جنکو سره زیناګاری کوي او درې سوه ښځې د ده د لاسه حاملې کیږي؟ لیدلې مې دا خبر که نه؟ وایي درې سوه ښځې د ده لاسه په خېټه بچي دي. دا ولي الله دی؟ دا ولي الله دی چې ستا پیسو ته چل جوړ کړی، ته چې ورشي وایي داسې وکړه دغه وکړه؟ ولي الله کوډې او منترې وایي؟ ولی الله تعالی څه شي نه درکوي چې دا لوګی که په کور کې؟ ولی الله داسې شي نه لیکي چې څوک پرې نه پوهیږي؟ ولی الله تا ته دا وایي چې یو څاروی حلال که خو د غیر الله په نوم؟ ولی الله تا ته دا وایي چې دا کار به ستا وشي خو اله چې کله ته یو ماشوم مړ کړې؟ دا قسم شي د کراچۍ هغه کور کې به څه مشکل و څه مسله وه، هغه ته دا کار به وشي خو په دې چې تاسو دا وړه ماشومه مړه کړي. سوی دا خزا والا لے گورا ستا علاج بوشی خفل خزا والا لے کیا خزا پی علا لکر اولیاء اللہ داخل منگلم عقل پکار رہے کہ منگم زان بلکرو دکڑے یار تبا کرو دے کسانو تبا شدی صرف طول ہر سپ آغم ہو رہا چوا ستا بدی کی غٹ لاستے شروع زمان سنگلاست ستا بگی لاس با دیده چی دو سو پورتا دا شیطان و دا رحمان ملگری کی فرق وانکو علاوی سیماو بی وجوه من اثر سجود پا مخونو کی دا سر نائی سجدو دا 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 بی سیر مخ او دا بی برکت مخ او دا سخا پسخا جسم او دا سخا دا خزو پشان اگدو اگدو اختا او دا لاسو تا دا لس گوتی دا بگری و امیلو تا پا دیوانا پی جندو چې داخل الله ملګری نه شي کېدی، تا په دې ونه پېژندو چې دی سندرې دلته وایي ټنګ ټکور،
ابلس د سوفیان یو پروگرام کې په مخبره کې هغه د غیر اغستو باجه په مخبره کې والا قبرونو په منځ کې د اخرت غټي خبرې روان دي لاندې روانې دي بر دوی سندري وي دا ولي اولادي دا الله ملګري دویمه ده ته به شامل به دي چې ستا په علاقه کې دا قسمه فساد کېږي تاسې د کوشش کړی دي د ختمولو دپاره کوشش د ختمولو موږ ته نه وایو چې دی ملکه ستا په لاس کې نشتي کوشش د ختمولو د دې علاقې مشران را جمع کول حکومتي ادارو له خبر ورکول چې وایي زموږ د غیرت مسله ده زموږ د دین مسله ده زموږ د مال مسله ده درې خبرې دي د دې سړي د لاسه درې خبرې خرابېږي زموږ د ښځو بېعزتیانې کېږي زموږ د دین او عقیدې خرابېږي زموږ مالونه دې ظالمانو وخوړو د دې علاقې نه لرې کوي چېرته داسې اقدام چا کړی همالته دا سړي خپل کار دی خو کله چې په جومات کې یو عالم راپاسې قرآن او حدیث بیان کړي بیا څوک دا نه وایي چې دا سړي خپل کار دی ټول پسې راپاسې ودرې کلي نه وباسي خو په دې کوډګر پسې څوک نه راپاسې چې لرې کړي په دې جادوګر څوک نه راپاسې چې کلي نه لرې کړي په دې ناکار څوک نه راپاسې چې کلي نه لرې کړي په دې نشه څوک نه راپاسې چې دا قصه برابر کړي خو زه د شرطیان وایم لاړ شه نن او دوه خبرې د حق وکړه چې ستا خلاف خلک راپاسې کنه راپاسې دا ګوره ناشنا فایده ده یاد ساتئ چې زموږ په کلي کې او په علاقه کې هر قسمه سړی وخت تیرولی شي تیرولی شي که نه شي بعض علاقو کې سیکان هم اوسیږي بعض علاقو کې هندوان اوسیږي بعض علاقو کې کرسچن اوسیږي خو ته لاړ شه قرآن او حدیث بیان کړم په دغه کلي کې په دغه علاقه کې والله که پرېږ بیا ماته ووایه نشنا خبره هر چا سره گزاره کی هو حق چی بیانی دے سره گزاره کی وای لیکن دا حق چی بیانی دے سبالا مام تمر مو تمر ټینګی وی تاسو کیم دا کار غلط او زمو خدا نه د خوخه چی سو کرته وی تا کی دا کار غلط خبره می دی پوره راغسته چې په جادوګر کوټګر کې او په ولی الله کې څه کوي فرق کوي خطا دی دی نو نه پیژند چې د موز نو دس نه کوي وی دی موز او دس نه کوي دس نه رسیدلې ایو سره غباګیو دې په بنګي باندې هر منزل هر دی او خلکو منله لکه دا نه تاسو لکه دې کې مړه کې چې دا به خلکو منلي هو خلکو منله خلک خوارق هغه یو پیر چې دې اکثر د پیرانو تاسو دې لري دا ګیری هم نه بریت هم نه په بدهلي د خلکو د سجدې لګي نه بلکې سوتې د سنگ پیر دی چې ظاهری دینداری بکیم نشتی باطن خو الله ته معلوم ده خو ظاهری بکیم سنه خنخ کاری نو خو بلکو سپا سوتره ده لیچه ها تبا بش ده گیرشتو خو منگ تنخ کاری نبیا خدا خب اصلا بس ایچ کم کسان ده گیری لری کهی ابو ایچ منگ ده خو پاٹ کیو شتی خو کاری نه یو چا تبا نسیتو منیشو کوله نو فرق دے پا کرامت کے اوپس کے پا کوڑگر کے پا جادوگر کے پا دوسرا کرامات نیشتی نو زمن پا ملکونو کے خلق دری قسم دی کرامت پا مسئلہ کی یو آغا چیزیاتے کڑے دا دوی سکن بعد کرامت راہ کرکی دا دوی سکن بعد کرامت راہ کرکی او به با قاعده به باز اشتهارات لګی دلی وینن به پلانی پروگرام یا پلانی کرامت اجرا کرے شه د دوی د کرامت نه شي کب جوړ کله د هر سړی کرامت د دوی د کرامت کړي وکړه ته د بریلیانو د شنه پټکی چې چوری هغه ته به حیران شي مریو به قصه کوله وی چرته سه واده کی جګړه وکسی چر قسمه ټول بخره خورت نه یاده خو واده کی جګړه او خلک انشي او د دېو کسلا سه ټول جاخه جوړه شی وی غیوب کی आवाज کو لوی ځوان ته لوی ځوان څوک دی عبد القادر جیلانی ته आवाज کو وی دا غیراق نه پیزار راغه او باغه ولګیتو کرامت دی تاسو نه باندې وابیانو او داسې کرامت دی او دیش نوری خبری که دی واوری دی
نو ته به حیران شې زموږ د خلک کې نوم ولې دغه ورکړی د کرامت نو دوی زیاتې کړی خدا چا کراچی او هغه دغه وی شکر دې چې دې وته پروت دی ګنې درې دې خور وړدو وی سمندر او دغه دغه وته والے مضبوط وټه وته ور دي وټه چې دې خو اندره پری دې کده نو بیا سره باقی دې داسا کید شو او شری شي ګنې په دې پنجاب کې څومره درګونه دي په پنجاب کې چې کم درګونه کم کارونه کیږي تاسو به حیران شي اسو دوکاله کې کې سکیه پنجاب باندې چې سیلاب راغله دوکاله کې کنه ډېر تبعی پکې شی وو د دې باباګانو د درګونو ولنو د دوی د قبرونو روغ روغ روان کړیو روغ روغ قبرونو سره د صادرو چې په لپاسه پراته او سره د هغه ملنګانو اخوا د جوړ پراته هغه سم روان کړیو اوس مې څوک نشي د عقل خاون چې आवाज وکړي چې چی شو چې دا کم څه کم دا د ملنګر خوراټین کې ګره دا ژوند دي کیسه نه دی وړو خو عقل چې کله بنشي سم بکم عمي فهم لا يعقلون فهم لا يرجعون او د الله شکر او باسي چې الله تاسو ته چې عقل درکړه دي چې تاسو په الله توحید پیژندلې په دې شکر او باسي او چې څومره شکر په دې وباسو لګ دی والله العظیم کړه ته روټي یوون ونی ملاو نشي نه او د غربت ژوند تیر کو هیڅ خبره نه ده مړه بشو الله بر له جنت راکي او چې کرون پتی لګ پتی وي او عقیده دي برابر نه و نو هیڅ فائدې دي نشته خدویم قسم خلک هغه دي چې هغه د کراماتونه بالکل انکار کوي لکه معتزله او نور دي سي وي کرامات نشته نو دیم د قران او حدیث خلاف دي نو دوه طرف ته افراد او تفرید ته منګل حمله په منځ کې یو منګوي کرامت او الله حق دي دا د مارس شرطونه دي د سي غبطي م جوړوي اي صوفيو او اي بريليانو چې سکر بس تاسو کرامتونه راخاره کیږي او اعلانونه کوي او تاسو تیم دي سي انکار م کوي چې دا بالکل نشته نو دا د کرامت په باره کې هغه حق خبره ده والله اعلم كم زيكون فتقبلها ربها وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزق ميوبوا ندا كرامت شو لچا كرامت شو مريم معجزه وتوري نواي بيغمبرنا هولي بيغمبرنا فزرانو كي بيغمبري نراجي زنانو کی پیغمبری دانشتی نو دا کرامت و معجزه نه دا زکریا علیہ السلام ایران شوی دا کم زی نرازی اللہ اکبر نو دقیقم خسم تربیت چه و آریم سوکو او بیای کفالت چا غسته ده زکریا علیہ السلام پیغمبر ده اگه مسلم عقیده آگه ہوتی هو من عند اللہ دا اللہ ترنجی نه ان الله يرزق من يشاء بغير حساب تغدي كي سوچكو دا زكريا عليه السلام توجهي بيدا شو چې الله به موسم میوی را لګلې شي نو مال به به موسم بچي امر کی کنه دا اوس د کم میو چې پرته دا خو دې موسم نه دی او الله قادر دی په دې چې راولېږي زما مورزي د دې نه دی چې بچي میو شي خو الله قادر دی چې سره کی بچه را کی او بل اغا بچه دی در پار غواری چه شاعت ردن شاعت بید دین کار او کی سبحان اللہ لکه دیر طول خاندان دقا سوچ دی در مریم در مور دقا سوچ چه اللہ زمان خیر سدی دستا در پار وقف دی چستا دی کورو در دین خزمت و در زکریہ علیہ السلام سلام دقا غم دی چیز بودا شایم کم مر شمنو سبالا یو وارس خوب کار دی چی خلکو در دین بہنی کنو هنالك دعا زكريا ربا بعد غزيك دعا وغختا زكريا عليه السلام دخل ربنا جدا شو زان لدعا قال وي
رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. يا رب زما وبخما تستاد ترفنا أولاد باك ذرية طيبة باك أولاد من بكار نيكمل أولاد من بكار نو بچي چي غواري نو سقه دو سر لگوي نيكمل اسي سرونو باني سقوي دي بازو دا شور شغرب پدي كور کي خوخي چې یو کته یو بل وي نه هزامن دي څه فایده نه هوسي جل وکړو. بچي غواړي وایي الله بچي راکه نیک عمله بچي راکه چې دین به دېم فایده وي دنیا ته به دېم فایده وي. انک سمیع الدعاء یقینا ته اورېدونکی د دعایې خدای د دعاګانې اوس ناشنا دعاګانې دي کې دوه فائدې. اولنی پیغمبران په الله باندې دومره مضبوط یقین ساتي چې هغه څه غواړي چې انساني عقل یې نه مني دا په الله باندې یقین دی. اوس دې په دې عمر کې ویي الله ماله څه راکه بچی راکه او د ښځې ګورې د پوخانې بچی نه کېږي خو بالکل بچی نه کېږي. نو دوه مسلې دي دی بوډا دی د خزي بالکل بچی نه کی او یا الله بچی راک دینه ثابت شو چې دوی په الله باندې سره یقین دی. سب دعا کی چې دا الله به قبلې دیما انک سمیع الدعاء یا الله دعا خو تاوري تجربه نه کوي وره جزم په خبره په زړه کې دی چې الله زماره دعا قبلې او الله قادر دی په هر څه باندې. نو ځکه دا نشنه دعا وغوښته مونږه غټه مسله به راته راشي الله ته یې نه بیانو د هغې نه مخکې په انسانانو پسې منډې وو یو پسې ځو په بل پسېځو یو پسې هر څه چې دروازې راته بندې شي اخر کې بسپه پیدا کړو تسبیح پیدا کړو جومات کې پراته یو بیا دا بیا تجربه ده دا دعاګانې الله نه قبلوي. او ځکه یو حدیث کې راځي چې الله یو انسان ته وکتو یې خندل صحابه کرام یا رسول الله ولی وی دې کس ته مسلې ډېرې دي مشکلات ورته ډېرې دي په دنیا کې غمونه پې ډېرې دي او دې منډې وی په مخلوقاتو پسې یو ته وایي بل ته وایي وی الله ورته وکتو وی خندل وی الله وی چې که دی ما ته اوس وایي زه به له ختم کړم زه څومره نږدې یم خو په مخلوقاتو پسې منډې وی که ما ته ویلې ما به اوس ختم کړی خو نه وایي ما ته مونږ دا مشکل دی چې اول چا پسې ځو اول مخلوقاتو پسې اخري اختیار چې مونږ کوم یښودلی هغه تجربه کول په دعاګانو سره تجربه دغه شان د دم مسله ده رابه شي وایي مونږ خو دم واچوه سر یې ونه کړو تا کله دم واچوه درې میاشتې چې ته په ډاکټران وګرځېدې اوس د دم مسله بیانې دویمه د دم چې تا چې قرآن دې وي دعاګانې دې وي هم په زړه کې دې ده چې ګورم یې که په دې صحیح شي دا ګورم یې څه شوه ګورم یې خو تجربه شوه یقین دې نه و ګنې ته زموږ په خپل رب هغه په کتاب دومره یقین دی بیمار راوله او کینه او تلاوت پی وکړه په پوخ یقین سره چې الله شفا ورکوي ته ګوره شفا ورکوي که نه ورکوي. خو عام زموږ په معاشره کې مسله د سره روانه ده هغه د تجربې ده. نو دعاګانو کې تجربه دا دعاګانې الله نه قبلوي په دم درود کې تجربه دا دمونه د دې سره الله شفا نه ورکوي د دعا وخت رب العالمین سره غیرتی ذات ته وخې به ډېر وانړو. فنادته الملائكة نوازكو دتا ملائكو خد دعائي وغوختا بيغم بيا بخبل عباداتو كي مصروب وشخو مضبوط يقيني ديت الله بدعاء قابلي. وهو قائم يصلي في المحراب او دې ولاړو مونځې کوو په عبادت خانه کې. ان الله یبشرک بیحیا
چې بشک الله زیر درکی تا تا په یحیا باندې مصدقا چې تصدیق کون کې دے بکلمت من الله په خبره چې د طرف د الله نه ده وسید او سردار به وحصورا پاک به ونبی من الصالحین او نبی به د نیکانو خلقنا ناشنا زیره د دعا سب دا غوښتلی و یالله بچی راکه څه راکه نیک عمله نو رب العالمین چې څه درکوي بیا خو دله ډېر څه درکوي زوی درکوو زوی دا یو نعمت دی زوی دی نوم یې لته وو خو یحیا مصدقا بکلمة من الله وحی دین چې څه دی دی به تصدیق کوي د هغې د عیسی علیه السلام تصدیق به کوي بکلمة من الله مطلب د دې بعض علما دې مطلب دام دی چې عیسی علیه السلام هغه تصدیق به کوي وسیده سردار به وي او بله دا چې د ګناهونو نه به ساتلی شوی د شهواتو نه به ساتلی شوی او نیک نبی به وي څومره هر څه ولره ورکړو خا په سورت مریم کې هم الله سبحانه وتعالی د زکریا علیه السلام تذکره کړې ده هلته د دعا بل شان ده لکه دعا هم دغه ده خو الله هلته لږ تفصیلي ذکر کړې ده اذ نادى ربه نداء خفيا قلت اللوي وما توازكو او غلا وازكو اوازكو غلا وازكو نزك دعاك مستحب طريقه سدا ها فقال ارا الا اغزينك بدعاني تيزي كي شريت نسابيت سيوي قال ربي إني وهن العظم مني يلا ويدوك بكم زوري شوير واشتعل الرأس شيبا أو تكسبين شويد سر زمان دبودا ويا دادا قلت أولا جزيرة خاك بيو إني خفت الموالي من وراي او زه یریږم د تربورانو نه وروستو زمانه یعنی په دین یریږم دا به ګډوډ شي نو یو ماشوم راکه یریثونی و یریث من آل یعقوب واجعله رب رضیا یا الله داسې ماشوم راکه چې تا غوره کړی هلته ول الله زیری ورکو انا نبشرک بغلام اسمه یحیا لم نجعل له من قبل سمیا ندې ګرځولې موږ دلره مخکې هم نامه یعنی دا نوم مخکې د چا نه و نو زکریا علیه السلام زوی یحیی د ده نوم چا یې ښودلی الله یې ښودلی قال و یا رب انا یکون لی غلام ای ربا څنګه به یي زما دپاره لک وقد بلغنی الکبر او حال دا چې رارسېدلی دی ماته بوډا والی وامراتي عاقر او ښځه زما شنډه ده دا تعجب یې وکړو مطلب دا نه چې د انکار وکړو چې یالله دا نه تعجب وکړو یالله په دې عمر کې هډوکي مې ټول کمزوري شوي عمر مې ښه ډېر شوی دی او ښځه مې نه مخکې نه شنډه ده قال و یالله كذلك الله يفعل ما يشاء دغشان بي الله كي تسواري يقول تيمو الله جي سكي أغا كي فسورة مريم كوت الله سبحانه وتعالى دوي قال ربك هو علي هين ويستاربوي دي ملايكو ويدغتا دي زكريا عليه السلام ويستاربوي چي دا كار ما تسده اسان دي نشنا خبر دادا وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا اوه زكريا منك تا پیدا کرده مخي دا دينا و نوی تسا شي تم منك پیدا کرده تسا ویسی تا مستعجب کئی چیز بودای ما
او خزه زمان چې دا شند ده دا خبرې پرې ده. قالوا يا رب اجعل لي ايه اي رب زما وګر زو زما د پاره یو نخ چې ما ته پته ولګي چې زما د خزي په خېټه باندې حمل راغ. قال الله ورتوي آيتك ألا تكلم الناس نخستا بدأي چتب خبرين كيد خلق سرا ثلاثة أيام دري ورزي الله رمزا مگر بيشارو سرا خبري بتا نكي سو رزي دري ورزي يعني مطلب داري چه کل استاد جب بند شوا نو پوشه چه استاد خزي بخيرتا حمل لے. نو دری ورزی بتا خبری نیشی کولے ناشنا خبر دادا وذکر ربک کثیرا او یاد ورب خپل دیر وسبح بالعشی والابکار او پاکی ویا سبابگا فائدہ و ناشنا فائدہ اللہ و تو ایک جب با دی بندشی خبری با نیشی کولا خو ذکر کوا پا ذکر با دی جب چلی کی مطلب داشو چی دیسی وقت نیشتی چی انسان باقی که خپل جب بند کی دا اللہ دا ذکر نا و دا دی وزی پی خبری بندی شو خود آقی با وجود ذکر سده ذکر با دی کئی دا دین بعد دا مخکینه ایتون با پریدو ده ده عیسی علیه السلام ده پیدایش مسئله و دم انشاءالله پا سورت مریم که و نور سورتون چی کمران آن جلتا به تفصیلم بیان کو خوز مخ کلار شی سلورم سی پاره اولنه مخ کولاو که او آیت تی ده دو نوی دو نوی اولنی آیت لن تنال البر در ازی پا اولکی کولا ہم کو خواہ پا دیجی کی دا 95 نمبر آیت نا شروع کو ذکر چی دلتا باز احکام دی چاگر دا حج سر تعلق ساتی او بیا مخ کی مسائل لی چاگه دا امت دا اتفاق سر تعلق ساتی او بیا مسائلی چاگه تبلیغ و دا دعوت سر تعلق ساتی دا پا یو ذکر آگری قل صدق اللہ توای رشتیا ویلی دی اللہ دیزی که اللہ خپل پیغمبر تا ویجتا دا خبرو که چا اللہ رشتیا ویلی خود دلتا با یو فائده ذکر کو ویج مو با احکام ذکر کو کوشی بکو چا فائد زیاد نزیاد احکام و فوائزی کرو دا قرآن دا تلاوت نبات صدق اللہ العظیم ویل سنگزی نو جواب دیدی مسئلی داری چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ننی ثابت چی اگر چی تقیرت کرے و بے صدق اللہ العظیم ویلی دویمہ مسئلہ صحابہ کرامون ننی ثابت چی اگوی چی تلاوت نبات داویلی سلامی چلتو خواه اللہوی چی قول صدق اللہ اوائی چی اللہ ریشتے ویلی سیدہ اوائی دا خواه عام خبر اکڑی دا خواه نیلی چی قرآن دا تلاوت نباد دا خبر روکا دا خبر سیدہ صدق اللہ العظیم لیکن شک نیشی چی اللہ سوی ریشتے ویلی خود دا زید ویلو دیو کنا نو دا نیلی سابی تاگوینا دا قرآن دا قرد چی دے دا دی متعلق یو سو فائدی یو فائدہ شوا چی دا قرآن چی کلا تلاوت ختم کینا دا غینا بعد صدق اللہ العظیم ویل دا پس صحیح سنت سرنی دی ثابت نصبہ کو چی تلاوت ختم شو ختم شو دکا شیخ عبدالعزیز بن باز رحمه اللہ دا غینا چا تپوسو کو وی شیخ چی کر دعا ختم کنو ناغین بعد بسکو لیکن اس رای دعا گانی غواری لاسی وچید کری ختم کرو بیا بسکی وی بیا بلا سونکی تکی دعا سشوا
خدمت مشوا خدای ته پوس کو چې لکه دینه به مخ لرا چې کنه به راځ نو دلته کې سره چې قران تلاوت ختم شو لکه دا یو آیت لري چې وما تنفقوا من شيء فان الله به عليم سجی تلاوت ختم بس دی ویلو ته ضرورت خلای زمونه چې ته چې صدقه ده موږ ته پدره چې الله رښتیا وي بل مسله زمون په دې سکولونو کې او په مدرسو کې په دې کې دا طریقې عامه کړې ده دی قاریانو د بعض مولیانو صاحبانو چې کله د ماشومانان تلاوت کوي یا څوک تلاوت کوي نو هغه د دواړو لاسونه داسې تړلي لکه مانځه ته چې ولاړي یو سړی به اوس ماته وایي چې څه هره مسله کې ګوتې وایي خو پرېږده کوي به څوک به سکي څوک به سکي نه دا موږ چې شاته پاتې شوي په دین کې د دې د لاسه چې پرېږده به هره مسله ګوتې مه وه نو مولوي صاحب صاحب یاخ صاحب مفتي صاحب دوه خطبې یادې کړي او هره جمعه هغه کوي موږ چېرته نوې مسله زده نه کړه نه چې ته موږ ته یو فایده بیانه کړه نه د لاسه زموږ قوم په دین کې او د دین په علم کې شاته پاتې شو موږ به هره مسله بیانو چې زموږ معاشرې نه څه جوړه شي اسلامي او دینی معاشره ته جوړه شي د مانځه نه علاوه د مانځه نه علاوه یو عبادت هم داسې نشتی چې په هغې کې دایي چې لاسونه ښیي به په ګس باندې کېدی او بیا به یې نامه نه بره کېدی یا په نامه وتړه د لمانځه نه علاوه بل نشتی نو کله چې انسان تلاوت کوي هسې که لاسونه کېښودو موږ دا نه چې ګناهګاریږي خو د دوی چې لاسونه ایږدي او د ماشومانانو باندې ایږدي نو دا یو عقیده ده د هغې د لاسه ایږدي هسې کېښودی بیا خو زموږ صدقه نشتی دیسه خو زم چې کله جومات ته راشم او دغه اقامت کوي موزن نو د لاس زه ښی په ګس باندې کېدم او انسان عادت دي چې انتظار کوي دیسه ولاړي خو دما ورسره دا سوچ نه لري چې دا زه الله ویلي یا د الله پیغمبر ویلي یا دا احترام دی د دین نه نو دا مسله یاده ساتئ بله مسله دلته دا بعض خلک چې د رسول صاحب قبر له لاړ شي نو قبر ته چې ودرېږي نو ښی لاسې په ګس یې ښودی او بعض علماو خو په کتابونو کې لیکلي موږ لیدلي زموږ په دې ملکونو کې وایي داسې عجزي او خشوع به په ځان کې پیدا کړي لکه څنګه چې په مانځه کې ولاړ یې دا خبره صحیح ده ولې دا عجزي د الله حق دی پیغمبر ته څنګه هغه شان عجزي کې کوم جلاد پکار دی او د دغه پیغمبر چې دومره عاجزي ولکه چې الله سره دې شریک کو که د هغه خبره مې ته بیان کړې بې منی نه بیا به هغې له بهاني جوړی چې دا دیسې او دا دغه خو چې عمل پرې ونه شي دا یو فایده مې ته اوسته ذکر کړه انشاءالله چې روژه ختمیږي او موږ د قرآن دا مبارکه دوره ختمو نو ډېر څه به انشاءالله تاسو زده کړي او ډېر احکام او مسایل به تاسو انشاءالله زده کړي فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا نروان شي بدين دا إبراهيم عليه السلام بسي چي متوجه واللاتا وما كان من المشركين ونوغدا مشركاننا دي سيئت من سلام وقت كتير شيء إن أول بيت يقين أن أول نيكور وضع للناس چی خود شوی دے د خلکو د پاره للذی ببکا خام خاغ دے چی پا مکہ کی دے اولا نیک کور اگر کیو دے کعبہ دا دیزی کی اصل کی رد پا یہود و نصارا بانی و اگوی زمانگا قبل چی راغ بیت المقدس و اگر پخانی دا و اگر غور دا و دیسی دا وی دا پخانه ای دن اللہ پی ردو کو چی نا پخانه کور کم یو دے پخانه کور خو کعبه دا بیا دا کعبه نا بعد سه جوڑ شوه دے بیت المقدس سو کال فرق دا سلیمان السلام دور کی جوڑ شوه
داود علیہ السلام بل دریم قول بگنے میں دریم بگی بل اچتی در طول ناول خدا واضح شو چی اولنے کور چی در خلق در پارا جوڑ شہر آگا کم یو دے اکابا دا پا دی پسی بیا بیت المقدس جوڑ شوئے دے خوبا منسکی سو کالاو سلوی کالاو منسکی بارک اللہ فکر سلوی کالاو بعد بیت المقدس جوڑ شوئے او بیت المقدس چا جوڑ کالا دے دری اقوال استاد سرال وغا دری ونا غلط تی اسی توکی دا باز ملگری ویلی ویزی وغا بگی سیش ناغو سنگ تی دوی چی یعقوب علیہ السلام دے یعقوب علیہ السلام جورتے نبی ویشکال لاغی زرکی چی واقعی دا بیت المقدس اللہ ذکر کردے دا پا سورت سبا کے او آلتا بکی دارا غیلی دی چی سلیمان علیہ السلام اپیریانو آغا واقعی یاد دا تکنا حرابش انشاءاللہ که وخو نداغی با دی سے وایو چی سلیمان علیہ السلام اول پیر بیت المقدس نجل واقع دا بیت المقدس ترمیم کاؤ واضح شوز ندی کسی تکراو نیشتی صحیح حدیثون نبی تیر چی بیت المقدس دا یعقوب علیہ السلام جل کرد اول پیر بیا پا قرآن کی دا واقع را غلی سلیمان علیہ السلام دا واقع برابر دی نایدہ تکراو خوری نا جل کرد بنیادی چا دے یعقوب علیہ السلام دے سلیمان علیہ السلام بیا دا پا دویم پیر تازہ کردے و ترمیم والا کردے ندا ولنے کردللذی بی بکا آغا چی پا مکہ کی دے مکہ تا مکم و بکا تا موائی او مکہ پا زمکو کی برکتی زمکہ چلاغ دا مکہ دا بلکہ بعض علماء دا خبرم کی چی دا دنیا منز دے او بعض سائنس دانان و اغوی دا خبر منلی ده چه او مکه چی ده ده دنیا منز ده ده ازمکی بلکل منز ده ده دی نبی آخوا دنیا خورا شوید ده بلکل منز ده اللہ سبحانه وتعالی دی نور صفات بینی نوی چه مبارکا برکت والده ده کور برکت والده دا غزی برکت والے کعبہ کہ اللہ دیر زیاد برکات چھولی وَهُدَ لِلْعَالَمِينَ او ہدایت دا پارا دا مخلوقاتو دا مسلم علیہ السلام مخ کی تیرے شویدہ تیرے شویدہ کنے دا پر کم جی کی تیرے شویدہ سورة بقرہ ہوا بل سکوئے اول نہیں سپارے کی کدوئے مکی وَإِذْ يَرْفَ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدِ أَغَزِيْتَ رَشِيَ أَوْلَنِيسِ بَارَكِ خَا فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ فَدَغِكِ نَخِدِ إِخْكَارَ مَقَامُ إِبْرَاهِيمُ يَا وَبَّكِ زَيْدَ وَدْرِيدُ دَ إِبْرَاهِيمُ عَلَيْهِ السَّلَامُ دِ اللَّهُ وَيْبَ مَكَكِ او کعبک دیر ناشنا نخی دی اللہ ہوئی امام ابن القیم رحمه اللہ دا دی آیت پرانا کی سلویخ نخی ذکر کری سلویخ چینا پا حرم کی دی امت یو سو ذکر کو یو دا اخو اللہ ذکر کری مقام ابراہیم پا کی دی دوی مدہ چیز رب کی خوش آلائی ال تسوخ پا کی نا چکر تا حرم تو رہے کعبی خوالہ رہے دا غمونا چیسا سوچونا پکرونا ہر سب دنی یہ رہی دا یو نخ دا پا آگا نخو کی چا اللہ وی دا غزی کی خکار نخی دی ہوئے دوی من آشنا نخا زید تنگ دے او دیر انسانان پکی رازی یعنی زم کہ دا انسانان دی پا خب پراخ علاقہ کی وروات چاول کنا آگا علاقہ بدل رٹول رہی دکا کی تبا تو حیران شی چی دا خلق پا دی مکہ کیو او مکہ ٹو سے دی غرون دی سم تنگ زیرے او پا دی کی دا خلق ٹول غیب شی حج کی مجھے دی کہنا پا رمضان کی مجھے دی کہنا سنگ دا خلق خوارش
دا یو نخ عجیبه ده غزی کی یو نخ حالت ده ده زمزم ده اوبه نشنه اوبه ده عجیبه نخه ده آغا اوبه چی رسول سلم وی برکتی اوبه دی او ده خوراک کارون ورکی اسه کار ورکی ده خوراک ابو ذر غفاری ده چرا غلو نیو اسلامی قبلو یو سو رزی پا مکه که پروتو نصب خلو بزم دو بس که بیتی چی کل علی رضا وسلم ملاو شو تا پوسیو که تل تا سکی آغا تا غفار قبیلیم وی صد پار دا غلی ای وی دل تا باوریدلی چی سوک را غلی وی جزا پیغمبریم آغای آوشتی نو ایسا وی زو سلم ملاوی که مجزی چیزو خوی تا بزان دیسی که چی تا باسر نی روان سوک دن خبر نش او چی سوک رازی نو تا با مخی تزیو زب دوال تا مخمو دا پیزار با زنجز پیزار تلما ای تو ولی آرم ایو سید پا دی طریقه بانی در رسول سو خواه تا ورس بی آغا اسلام قبول کو بیتا تا پوزو که تال تا سکول وی دا غزمزم دی وو تا پروتو دغا و ماسک و سبحان اللہ دیسی خبرش دی کسی شک نیشتی اگر هر سلی تجربه کرد زمزم دا و بچی سلی اوز که لکه دا دوڑی کارو سلی لور کئی تن دا ختمی خمول بمشی بلدا چیز پسنیت تی اس کو اللہ دل آغا در کئی پسنیت تی اس کو اللہ دل آغا در کئی دیر علماؤنا دا نقل لی دا غٹو مدینا چی منگ با کرد زمزم و بس کری نو منگ با بکیدانیت کو چی یا اللہ حدیثوان ریر یاد چی یا اللہ دا پلانی علم پشان شم نو اللہ آغا قبول کر نو زمزم دا اوبا چی کلتا سوس کئی او دی سر کم نیت ہوئے کم نیت سر کراش عفوان کم نیت سر کراشی اللہ بدل آغا در کئی یو فائدہ باسی ذکر کو دلتا او دا غاسم احکام دی طول پر دورا کی دا زمزم او با باز خلق پا اولاد اس کی او ایدا با پا اولاد اس کی صحیح خبر دادا چی زمزم او با دا عام او با شاندی دا با پا دی حکم کی یو شاندی چی دا با پا ناست اس کی او رسول سم پا اولاد اس کی لی تا حج پا موقع بان ذکر اوی من پا اولاد اس کی مگوی نا رسول سم پولاد دیر پر نیر اسکلی چی در زمزم او بدی آقا پولاد دیر پر اسکلی چی زین آو نو مسئلہ داشوا چی زمزم او پولاد اسکا جائز دی غرس دی بناست بان اسکا بازوی قبلی تا بمخ کی چی او بس کی دام نیر ثابت قبلی تا مخ کا او پولاد دا نیر ثابت خوا دا عوام سبحان اللہ دی عوام پا دی ازلکی دا تعظیم دی دین دا دیری و اللہ دی خیر دیری خو بازو کارونو که اگا تعظیم حد نزیاد چی کن افراد و تفرید نخوزان ساتی کن نو دی عوامو دا سوچ دی چی دا زمزم دا اوبا دا انگول پکی نیشی پخوالی اراولی نیشی اگر منگ دا اوٹلیپون نرازی کن وی زمزم دا اوبا منگ وارو کوای نرم دیو تعظیم دے زلک یری ہی جائیں دیو زمزم بودی یاوی دے زمزم بودی بودی استینجا کولی شو کرنا نو دی ٹولو کی جواب سرے مکودا مسلم بین کردو کولیش اگر من یو وجہ ذکر کردو یو وجہ دا چی دا رسول سمنا ندی نقل اگر دا ندی ویلی جتا سو دی سیما کولی او کسا مسلم بینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کردو دویم خبر اگر دا دا چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو معجزہ دعوی چی دا غیر دا گوتو دا منز نو براواتی وی دا گروتو نی دا دی نو براواتی وی او صحابہ کرامو پاقی بانی سکڑو او دا سونے کڑو دا او بے استعمال کڑے وی خدا او با کتم بیدلی پس ما کمم تلی دا او با غوردی کم زن او با غوردی دا غوردی دا معجزہ کی چی کمی او برا خکارش وی دا غور دی دا آغا و بونا کمی چی دا زمزم دی نو چی پا دقی بانی او دست جائز دی او دا دقی آغا بایده جائز شو نو دام جائز دی دیو رسی دی کنا زمان خلق خوبی زمان خلق دی خصوصا دا برای صغیر دا دوی خو ناشنا قسیم دی کنا نو دا کفن چی پیوینز نو عذاب دا تم نمیلاوی دا بگی بید دوی زن نیو مسال لگولی دا دا اگدو پا نو لیدریم دیگه نه ما خود لیدریم آقای خوارک کلی داشت شلپا پی جوری
د وکی د الماری مزې شو بس وی چې مر شو بدی کې مخه کې جنت تر نه را اتلی سل دی عمرې له خدا به در لګلې و موږ له موږ به انځلې به موږ واپس در لګلې ضرورت سو چې عمرې دی وکړه ضرورت سو چې مونږونه کې ضرورت سو چې زکات او حج او روجې دا کوم زوري خبري اس اصل او اس بنیادی نشته بلکې سړی کینه ان دا ته محسوسیږي چې خبرې ځکه کومه ده غلطه ده په دې داخله کې بیا نه زمزمو به دا برکتی دی خو دې لپاره نه دي چې ته پرې دغه انځې ده کفنونه پرې انځې دغې لپاره نه دي یوه نښه تاسو به ته سوچ کړی ګورئ دغه ځای کې د زناور او حیوانات په یو بل حمله نه کوي او نه یېریږي د چا نه دې ته خیال کړی چې لکه بل علاقه کې چې پیشو ویني یو خو زموږ د ملکه پیشوګان دی او تر ښکاره شوې نه اتلی دې علاقو کې چې کوم خوشه کې ویني نو دا ته ولاړې خو چې خواله ورشي ځي تختي هلته دننه تختي او نه یېریږي او نه په یو بل حمله کې سبحان الله سوي مثابة للناس وأمنا ده زيد أمن زيد صرف ده إنسانا وده پارانا بلکه زناور وتم دلتا أمن ده ندام يو نخد عالت ناشنا أمن بلا النخ عالت دادا مقام إبراهيم جل أخي تذكران لا وقلا يو نخ بك عالت حجر أسود ده حجر أسود مسلم بيانكو یدا مهمه مسئله ده حجر اسود یو کان دی چې رقم جن راغله جنت نه حدیث کې دی چې د تک سپینو خدای دم د بچو دی ګناونو تک تور کو د سپینو او یو روایت کې د رزي چې دی د خپل صلی الله ګناونو ریږي یو روایت کې دی سم راځي چې شفاعت وکړي د قیامت پورز نو خپل ولي سنت طریقه ده او سوچ چې موږ وینو مته دی چې واجب نه ده که موقع ملاو شو الله موقع ته ملاو نشوه ورلی په نورو مسلمانان وختي هغوی دې تنګ کړو کار دې کوو د سنت واقع شوې په ګناه کې نه ته فایده وکړه که نقصان دې وکړو نقصان دې وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر بن خطاب ته ویلو هغه روانو دی د هجرت څخه ډیر دنګ بعض روایتونو کې سیرتونو کې داسې ویلي چې په اس به کېنه سخبې به په ځمکه لګې دي ډیر دنګ سړی و او چې ولاړ به په دې ملګرو کې داسې وښکاري لکه ټول جناسي دی پکې ولاړ سخت زورور انسان او د هغه واقعه ناشنا واقعه چې شیطان به مره پرځو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه پر دې خپل مرګرو ته واقعه بیانوله وی د مدینه په کوسو کې وی د رسول سم دی عمر ګری سره وی شیطان ملو شو پیره خبره ترې وسره کول یو اگر او چت کو یو روایت چو دي سمکه ا پیره روایت ا پیره چې ور پاسه ته چې زګور د قبيله مشرم د خپل او زلي و شرموله بیا یو پیر مقابله کو زی زنا بدل اخلم ما مولی سره خو نو او سید راځي یی په دوی پیر بیا ته کی بیر واچ یی بیا ته غو چې د اخیری پیر دی او په عزت خبره ده زه ډیر مشر مو زه دې سم او زه سید چې دې پیر له رواچ نو بیا ته بلې مری کې نه استو او دې څنګه نه وره و ته دې څنګه له ماته دې معلومیږي چې لکه پیرې هغه یو پیرې ما اوس دغه درخواست چې ما پرې ده درې پیرې خو ته مطالبه څه وکړه به کو اوس وی ما بس پرې ده چې زم لار وي منډې کړې امر ګرو عبد الله بن مسعود ته د سوکو وي د عمر نه لو بده بل سوکو هغه ونه عمر بن خطاب رضی الله عنه نو شیطان بوتنی شوٹنگ گئی
ار روان دی اجر رسول یو اسید که سن سر دیکه کړو حضور ور سره ګره پزن نه پوی زن سره وسو اسید دیکه کی رسول سمو ته عمر ته مخ کوله و ته مرز ته اشاره کوه بس ولی ته زور ور سره د غریبانان کمزوري کم روان دی کولول له نستاد له سغو ته تکلیف رسی رسول سمو نه کو دا طریقه ده تو گورا کم موقع تا ملاوی گی تا تا پاکی تکلیف نہیں مسلمانان تا پاکی تکلیف نہیں لڑا جاک کولے کھا اور دیر ما بخبستر گوری دیری ما نظم خلق سر بیور ننویستے بیر اوزیم نکانا حالی مشکل خود دی در دیر و کسانو پاکی ماری دیری چینا سرش لے دلائی تفسد دیری کنی روزی دوینی پیرا ماتی نگور نقصان دی دیر کو او دقیق کلول واجب نو بلا موقع با دی کتره خبه چی روزی نو دا خبر زی پا زی کئی چی ما پا کی اجیر اسود مخکل کو نور و توی زبتا ویزان لخوش قسمت سلی سر دی با کی مهمات شو پا عبادتون پو نشوی نو دا سی عبادت شو چی بتا بانی وین رامات شوی تا پی پو نشوی نو دی زکرو کو موقع ملاوش بغورش موقع ملاوش ببسکی لاس پیرا که لاس کولک کده غنی بیا اشاره داریک امسا دسر ایسا دسری اپی بولا که اخکولی که کده غنی بیا اشاره که دغزی که ناشنا نخی دیگه او بگیر صفا مروالا نخی دا ملتا دکن صفا مروالا نخال تر نوری دیسی دیری نخی دی ببرا نوخ دیر زیت والی خود غیر سو پورا دی ومن دخلو کان آمینا او سوک چه داخل شو دیتا نویب پا من کی وللہ علی الناس حج البیت او خاص دا اللہ دا پارا پا خلکو باندی حج کولی دا بیت اللہ من استطاع علیه سبیلا پا آغا چا باندی چی طاقت لر یغیت دلاری ومن کفر او چاچی کفرکو فإن اللہ غنی عن العالمین نیقینن اللہ بی حاجت دے دطول مخلوقاتنا دا مسلمہ بین کڑی و سورة البقرہ کی چی حج پا کم کال فرش شہر ہے پنہم ہجری نہم کال پر شوی دے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پنہم کال نہ دیکھڑے پکم اکڑے دے پلسم اکڑے پنہم کال رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق و نور صحابہ کرام ولی گل چلار شا اعلانو نو کالتے یوسو یو اعلان بکیداو کا چیدنہ نباد با مشرک حجل نرازی بل اعلان بکیداو کا چی سوک لغڑی آغا با نرازی اگو دائیو ریواز جوڑ کلو چی چا سر با کپڑی وی دا باہر نبزان سر کپڑی نلوڑی کپڑی با دا چا نالی کپڑی با دا مکیو نلوی دا خاص کپڑی دی اکا دا تمیلو نشوی نبیہ با لغر تواف کی دا دین ایمان اکر نو حج لازم دے پا عمر کی یو پیر او دا رکن دے دا اسلام پا انزم رکن دا اسلام اگر دا دا ولی اللہ علی الناس او خاص دا اللہ دا پار پا خلکو من دے حج کول دا بیت اللہ دا لازم دی شرط من استطاع علیہ سبیل ندیر پارا ما دا ایتون شروع کرو چی آگے کم شرطون دی چی دا غید لاسا حج لازمی گی اولنے شرط اسلام او دا پا ہر عمل کی شرط یو سڑے مسلمان ندے کافر دے و حج وکو دا حج دے قبول لے ندے قبول اولنے خبر توحید دا عقید دا لگا حدیث کی رازی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث نے چکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل او ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہما دوانے ولے گل چرتا یمن تے ولے گل او دا بالکل دا جون آخر نئی ورزی ہوئی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما دیر سخ مئینو دیر ناشنا روایات او خبر ہے تیری دوی پا منز کی را غیری لکا گا پا خربانی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورو
شهد وسدينا يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد؟ ودي شنور لي خبري الرسول صلى الله عليه وسلم خاص محبته دي لقوية منتا او رسول صلى الله عليه وسلم كوي وي زما په امت کې چې حلال او حرام ډیر خپي جنین هغه معاذ بن جبل رضی الله عنه نو ده عالم او رسول صلى الله عليه وسلم مو ډیر چې کله لګو یمن ته نو رسول صلى الله عليه وسلم راکو شو د سور لین دغه جزیوا عفوا رسول صلى الله عليه وسلم ده سور لې چې کوم جی پورې تلا معاذ بن جبل پیناسو رسول صلى الله عليه وسلم روانه او دا رسول صلى الله عليه وسلم جزيوا چې دا سره یو ځای روانه نبي او تي معاذ يا سيد ذا لعلك تمر على قبري او مسجدي هذا تبراش وكي دي سبب قبر او بدي جمعات بي تیرش اشاره وکړه رسول صلى الله عليه وسلم دې خبرې ته چې زما ورځی لګی دیو خدا سبحان خپل کارو کوي کراشینو کې دې شي زنه منو بیا بل ته خاورو ډېرې یا د جمعاتي په دې به تیری ګره تیری ګره نغرا کوشو رسول صلی الله علیه وسلم جوخته غاړه ور کړه په جړا شو وی جړ رسول صلی الله علیه وسلم ته نصیحتونو کړو هغه لاړه او مکه شنو شو چې راغی نو د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات باندې او دغه په قبر باندې تیر شو نو معاذ بن جبل انت رسول سم یو نصیحت دا کړه و معاذ تخروانی یمن ته ولت اهل کتاب دین اولنې دعوت بوله ورکی فدعوهم الى شهادت ان لا اله الا الله واني رسول الله اولنې خبر وته داوخ کدایو منلا دا شرط کدایو منلا ورته پینځه منځونه به کوي شپه ورځ کې کدایو منلا ورته زکات ته باندې لازم دي نو بنیادی مسله شوا شهادت د کریمه د توحید دا به منی نو حج کې اولنی شرط هغه اسلام دی دویم شرط عقل او بلوغ عقل او بلوغ مخکې ما کسې د څه شرطونه بیان کړي وو د څه شي وه هغه د روجې ورشته عقل او بلوغ لیونی خو حج بې نشتي عقل یې نشتي والله رانیسي په عقل او ما شوم باندې منشتي حديث کې رضي رسول سموي امام ابو داود رحم الله راوړې رفع القلم عن ثلاثه ادري خلقنا قلم وجد كلا شوي دي عن النائم حتى يستيقظ وعن الصبي حتى يحتلم وعن المجنون حتى يعقل وده چې ویښ شي ما شوم چې څه شي بلغ شي ځوان شي او لیونه د عقل درتلو پورې دونه قلم وجد ها کما شوم حجوکو د مشرانو بولو حج سیدی حج سیدی خو حج به نفلی شمار لکی او پرزی به پاتې دی او مور پلار ته به ثواب ملاویږي د څه د دې چې په دې ماشوم باندې حج وکړو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې چې د حج په دوران کې یو زنانه رشو یو زنانه خپل ماشوم اوچت کو رسول سم ته یا رسول الله علی هذا حج د حج کی رسول سم ته نعم ولکی اجر حج کی استاد پر اجر دی خودلته یو بل اهم مسله چې اگر بس خلک واقع شي حج له عمرې لروانی دای خوخه د چې دا وړکه ماشوم احرام واچي او بس بیا موږ لاړ شو ملک ته وایو چې د حج عمره کړی ده دی په شوق کوته احرام واچ نو صحیح خبره ده دا چې کله دې ماشوم ته احرام واچ نو په دې باندې بیا غسه شو کم چې بچای دي کم چې په مشر دي نو به ورسته وي څنګه ول کوي او دا کوي او دغه کوي او تواب نشي کوله سپا مروانی شي کوله نه اول کې سوچ کړي نو نصیحت زمونږ ده دې چې را کم ماشومانان واړې او څنګه ول کوي دوی ته احرام ما چو ایو ماشوم نیندې شي جو خیاري سفر مې ته پته چې د کی طاقت شتي برداشت کولای شي د دې احرام واچو هغه په جبه کې راځي چې ماشوم او نن سبا خو د تصویر نو ریواجو مراوته کنه نو ډیر مزه کې چې پلار ولاړی او خو کې وته د بدرې زامن ولاړی او غوې محرامونه چولی دا خو به ځان له فیسبوک باندې سم
ناشنا خون کی مدابم کی ولیاذ بالله د دې په دغه کې دې به پوه نشي چې دا ماشوم اوس خود ته حرام واچو خو په دې باندې هغه څه بیا لازمیږي کوم چې په تا لازمیږي نو به سر ته رسولی شي او که نشي نو دا یوه مسله شوه دا څو شو دوه شرطونه که ورته درې ورته وایي درېیم صحیح دی که دوه دوه که عقل او بلوغ جدا کې دا درې شو څلورم شرط حریت چې دا کس به ازادي په مرئي او وینځنې حج نشتي ولې ولې په حج نشتي د ده مال د ده په اختیار کې نه دی صحیح دغه یو جواب دی بل جواب مالک په خدمت کې مصروفه دی او دویم د ده مال د ده خو نه دی ځکه چې الله طاقت خبره کړې ده او مال د ده هغه د ده نه دی نو ده سره طاقت د کوم ځای نه راغی او که وی کو حج دا به نفلي که فرضي به نفلي به او چې آزاد کړی شو نو بیا پې فرضي حج پاتې دی لکه څنګه چې ماشوم دی ښه پنځم شرط استطاعت طاقت او دې کې خبر هم د دقې شی ده ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا استطاعت طاقت طاقت ستوي طاقت لن ديتوي يو بدني استطاعت يو بالمالي دي بدني ديتوي چستا بدن اغي كي دمر طاقت اي چي ده سفر اغا اغا سخت برداشت كي او دو مالي طاقت تي مالي طاقت ده چی تا سر دوم را خرچه ای چی دا اللہ کورت دی ورسی اول تا خرچوی شو بیدی واپس را ورسی خدا بکی شرط تی چی دا کم نفقه چی تا حج لوری چی دستا دا اصلی احتیاجاتو نا دی رئی اصلی احتیاجات سری لکه دا کور مسئله شو یو سره دی دا غصر زر یال دی دا زر یال دا بچو بانی لگی دا اوی خوراک تا زورت دا کور مسئلی او پا زر یال حجم کی دی بسک پا بچو بے خرچے کے دین زیادی پیسے بے دے لگئی پا حج بے درشا قرض دا بنی دا قرض ورک دیدی دا خبر پتہ انشی جی رکم زینہ دی عوامو دی زین تر آگلی خوز زمان دا سوچتے چی دا عوام چی سا خبر کئی لازم سا دا مولانی اور ایدلی زکی چی پا دی عوامو کی آسی گوری سا قیسے نبا شعوری پا دیگه بتا سوما سا اتفاق کوئی څنګه سن یا خو مولانا ور یی د امر سیب نه ورې خو چا نه خو ورې درې دا خبر مشهور دی چې حج لزی نو د چا چې باندې قرض ده نو دغه اجازه تو اخله کغه ته وی لاړ شنو لاړ شي کغه ته وی چې مزه یو بیا مزه پدې چې دا مسله د کم زیرا وړې او رسول صلی الله علیه وسلم نه بیان کړي شریعت کې خدا مسله دي سیده چې قرض ده باندې دا نو قرضا ول ختمک الا دا إلا دا چه قرزا دا غيه و نيته و تا قرزا و سرسر کال دا پار او اس حج لاغه و نا همه اشتلا پاتی ری یا لس پاتی ری نيته چه پروشو تای ورکه پسن طاقتی نی حج لتلیشی کنیشی تلیش یا دیسی یا سڑه ده پاقامل مثال که یو لاک دو لاک دری لاک سلور لاک ریال قرزا پیدا او پا حج بانی طول رازی زریالا نو دا قرزا دا حج دا پیسی پا قرزا کس اثر کئی نکی اثر یو زریالا سی چی دی دا یو لکو دا دو لکو دری لکو پا مقابلے کی نو حج کولیشی کنیشی کولیشی حکا دیسی مبلغوی چی پا دا بانی قرزا دا دو زریالا پا حج بانی رازی زریالا ناول دیسو کی قرزا دیور کی دا پا شرط دی چی مطالبه که وقی پورا شوی که دو سر نیٹه خودی او دی پزن زوری نی طاقتی نی چیز با نیٹه تا پیسی پورا خود نبی آقا حج کولیشی پا دیو رسی دی خابل مسئله دلتا بدنی مسئله یو سره دی بدنی لحاظ سر کمزور دی مالی لحاظ سرم کمزور دی پا دخو بلکل حج نیشتی استطاعت که منگوی کنشرا دوانا بی
ها یو سړی دی بدن روغ دی مال وسره نشتی حج بشتی نشتی ها یو سړی مال وسره شتی خو صحت ورسره نشتی حج بشتی شتی به رسول زم په زنانه له وی رسول الله زما پلار بوډا شوی دی دومره کمزور دی چې په سورلۍ باندې کیناستی نشي حج ولا وکړه بیا وکړه نه دلته اوس دې مسله باندې ځان پوه کړي ګوره دا یاد ساتئ دا اهمه فایده ده کم سړی چې بدني او مالی دواړه طاقت نه لري په ده باندې حج عمره نشتی ښه یو سړی دی بدني طاقت لري مالی نه لري په ده باندې حج عمره نشتی یو سړی دی بدني طاقت نه لري مالی طاقت لري په ده باندې نشتی شتی نو څه وکړه خو بدني طاقت نشتی نو یو کس دې وکیل کړي یو کس دې څه کړي وکیل کړي که داسې بیماري چې نښه کیږي یا داسې بوډاوالي ته رسېدلی خو داسې م شتي چې بدني طاقت یې نشتی وقتی طور لکه یو سړی دی په هغه باندې یو بیماري راغلې ده ډاکټران وایي چې کال یو نیم کاله پورې دا بیماري به ځي علاج دی وکیل نیوی شي نشي نیوی ځکه چې صبر دې وکړي صبر دې وکړي بیا به حج وکړي او که دې پورې دوران کې مړ شو الله دې تپوس نه کړي بل اهم شرط شپږم او دا د زنانه لپاره دی چې د زنانه سره به صحیح محرم به وي د زنانه سره محرم او محرم هر هغه چا ته ویلی کیږي چې په دې ښځه باندې حرامي د دې ورسره نکاح نه کیږي د نسب د لاسه د رضاعت د لاسه یا د سخرګنۍ چې کومه رشته وي نو بهیږي خاون خاون خو او بنیادي سړی دی نو بیا پلار شو رور شو سخر شو او رضاعت د یعنی روري شو یا خوری شو رواره شو دا ټول پکې دننه راځي نیکه شو پلار شو او دې بار ځه خده شو ده تره شو ماما شو چې په دې صاحب ځي بیا خو پکې راغی که نه فروع او اصول دا خو پکې بنیادي داخل دي یعنی موږ هغه ذکر کول دا لري لري چې دا د سړي په ذهن کې نه راځي نور دا خو بنیادي کته وبره کته وبره څه مطلب دی پلار او بره ځه کته زوی او کته ځه دا خو د ټولو نه زیاته نږدې رشته هغه دا ده او دې ته په عربي کې وایي اصول بره څه دي اصول دي انشاءالله سورة النساء کې دي چې سبا یا بل سبا شروع کو د میراث ته مسلې ته اوس ته به بیانوم ان شاء الله اصول او فروع اصول بره دي فروع د لاندې دي خمس کې حواشی دي حواشیو کې رونه ترونه د تر زامن نه ماما نه راځي ماما په خپلوانو کې دي دلته کسان دي چې میراث کې وړی شي ماما یې څه وړی شي میراث کې نه شي نو رونه د رونو بچي ترونه د ترونو زامن د حواشیو کې راځي نو بره څه دي عربي کې څه وته اصول کته فروع او خواته حواشی نو د ټولو نه زیات نږدې تا ته اصول دي ته د هغو نه راغلی او دا فروع دي ځکه چې دوی تا نه تلي دي او ځکه همیشه په میراث کې چې دې دوو کیسو کې نو خوشه والا باندې چه او بسکټ وسکه وځئ دا سره طریقه ده چې کته بره کې څوک وو نو خوشه کې چا څه نه راشي بعض حالاتو کې هغه استثنایي حالات دي انشاءالله هغه تفصیل به ته بیا په هغه ځای کې بیانو الغرض زما د خبرې دا و چې محرم هغه سړي ته وایي چې د زنانو سره نکاح نه کیږي په دې محرم کې بل شرط دا دی چې دی به بالغ وي او ځان سره ماشوم روان کړی دی رواره یا خوره صحیح ده دا طریقه
نه ده صحیح ولی نه ده صحیح ځکه چې دی د دې ښځې دفاع نشي کولی. درېیم شرط پکې دا دی چې د عقل به کار کوي خو د لیونۍ نو لیونۍ به خو دوکه کېږي هم ابه څنګه د یو زنانې حفاظت وکړي نو دا خبرې پکې لازم دي. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث دی لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم خذ بس پر نہیں مگر محرم سر یہ روایت کہ رجی کہ اللہ و پاخرت من ایمانی نو بغیر دا محرم بس سفر نہ کی بس کسان ہوئی پر ایرپورٹ کے وقت زو لائے ایرپورٹ نہیں ایرپورٹ میں نا تا تا دا خبر یاد نو لے اللہ تا یاد نو اللہ تا پتہ نو چلی سو خبر آئی پیغمبر تب اویلے ویکنی تیری سو ہوا ہے بلا مسئلہ پجی جاز کی اولی ڈیر سنی شی کہہ دے که دا جاز خراب شي او بل ملک کی کوز کی هلته په ایرپورټ کې دا زنانه بیا هوټل ته لاړه شي یوازې هیڅوک ورسره نشتي یریږه وبې نه یریږه وبې که نه وبیریږي پردی ملک ته پردی سړي دي چې ګوره هغې به څه کړي چا به ورته څه ویلي که نه به ویلي اسلام ته دې کې خپله فایده نشتي د شریعت ټول سوچ ستا د کور والا په باره کې دی چې دا په امن نو ته چې دا کوشش کې چې لارې جوړې چې په څه طریقه دا مسله ختمه شي نو دا خو ته د خپل ځان ته شریعت نقصان نه رسوي شریعت خو دا مسله بیان کړې الا بعض علما صحیح حالت وکړي چې زنانه د زنانو سره راځي یو زنانه د زنانو سره راځي او دویمه دا چې د دې زنانه عمر ډیری نه نکاح ته رغبت شتي او نه پکې د چا رغبت شتي صحیح ده لکه اوس یو زنانه روانه ده هغه وګو چې د شپېتو پنځه شپېتو او یا اتیا کالو راتلی شي خو یو بله خبره ده څه چې زنانه ورسره وي ولی ورسره زنانه چې دا امن کې هر قسم مشکل راتلی شي سیده دا یره خو ختم شوا چی دی سر سر زیادتی وشی پا دی چلک پکی رغبت لری اگه یره خو ختم شوا کرن خو بلا یرشتی دا دی کسی تا زورت شی دا که بیمارش دا که چا تا ستا پوس کهی سا خبری نداغی دا پار بید دا خبر پکی دا چی دا بدا چا سری دا بدا نور و زنانو سری نو بیا سیده دلتا بلا مسئله اغه ده په خار کې دنه زنانه یوازې د یو سړي سره نشي ګرځېدی الا دا چې بل څوک ورسره یي بله زنانه یي ماشوم یي که هر څوک یو سړی به وایي چې سفر کې ورته ووایي چې که زنانه ورسره وي خو چې ځوانه جنۍ دې دا نه شي کولی دلته دې څنګه وایي چې بله جنۍ ورسره وي بله ښځه ورسره وي بیا صحیح ده وجه دا دی چې دا سفر نه دی دا څه نه دی سفر نه دی او رسول صلی الله علیه وسلم عامه خبره کړې ده وایي سړی به د ښځې سره نه یوځای کېږي پردی سړی به پردی ښځې سره نه یوځای کېږي او وایي دوی چې یوځای کېږي نو درېیم پکې څوک دی شیطان دی نه د هغې د لسه مونږ دا خبره وکړه چې خار کې دن نه چې کله په سفر باندې نه وي نو زنانه سفر کولی شي د یو پردي سړي سره په شرط د دې چې دې سره بله زنانه یا ماشوم څوک ورسره وي زوی ورسره وي په کې هغه شروط دي کوم چې موږ مخکې ذکر کړو ښه چې سړی ورسره نه وي یوازې دا زنانه ګرځېدی شي نور مفتیان اعظام څه وایي دی ولې نشي
اچ نيش غيري دي دا او تاسو ته وایو غره دي خزو دا کمی غيري زی بیا یو دا مسله چې کوم ده اول خبر یاد ساتي چې دا د سفر مسله نه ده یو دویما منګو چې پردیس لري وسره نيش یو زنانه ده مارکیټ ته ځي یو زنانه ده اسپتال ته ځي یو زنانه ده باغچی ته ځي چې ته ځي سازاد دی یوازې ده خو پردي وسره څوک نشته نه که په دوی موږ دا فتور وګورو چې دا حرام کار دی نو دا خو دنیا زنانه داسې ګرځي را ګرځي خپل څه کاري چا کره ځي چا نه راځي غم خادیا او ټولې به ګرالي بیا نو دې ډېرو ملګرو وویني شي داسې د دوی هغه جذبات دي صحیح خبره دا ده صحیح خبره چې ښځه په علاقه کې دننه علاقه کې دننه یو کار دپاره وتی شي چې هغې ته ضرورت وي یا د چا کره ورځي یا سازه دی په شرط د دې چې فطرت یې نه جوړیږي او امنی نه بیا تلی شي خو دا شرط پکې لازم دی چې فطنت یې نه جوړ امن یو نیمه ښځې داسې چې یعنې کور کې مشرانو ته اندازه لګي یو نیمه زنانه داسې چې کور کې په خلک خبر شي چې د دې کردار برابر نه دی د زنانه بیجی نه ده دا که بهر ته وځي دې زنانه به نه پرېږدي خو یو زنانه ته د پته چې دې نه فتنه نه جوړي علاقه هم برابر ده علاقه کې دې څوک نشته چې په لارو کې څوک جنکو ته ودري نه څوک تنګول کوي او نه دېسې ښځې ته څوک سوي چې دا ټول ستا په زړه کې نو بیا خیر دی که دا وځي او په شرط دې چې فتنه نه وي او امن یې په هغه علاقه کې نو بیا وتی شي دې سره چې دی زموږ د درسو اختتام ته ورسېدو او د دې سره شروط پوره شو د حج څو شروط دي شپږ پنځه د سړي دپاره دي او یو د چا دپاره شو او یو د زنانه دپاره خاص دی الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين چا سره ستپوسی کولی شي او موږ به دلته